Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. I'm Rafiullah, your science teacher from CS School and College. I hope you will be fine and good. In previous lecture, we have studied about the classification of living things. So, in today's lecture, we are going to study and also write the exercise of unit number 1. So, let's begin. بچو دا چې تاسو ته کم فارمیټ ښکاري مخامخ تاسو دې فارمیټ ته وګورئ. تاسو په خپل نوٹ بک کې چې کم لاینونو والا سایت دی پریکټیکل نوٹ بک کې کم سایت ته لاینونه دي په دغه لاینونو کې به تاسو یو سایت ته ډبل د لاینونو ډرا کړئ. صحیح ده؟ دې ته مرجر لاین وایي. دې سایت ته دوه ډبل لاین او دوه ډبل لاین دې سایت ته. صحیح ده؟ دا به ډرا کړئ او په دې ځای باندې تاسو ډیټ لیکئ. څنګه چې ما په دې کې تاسو ته ښوولی دی دغه شان په دې طریقه باندې به تاسو په دې سر باندې دې ته ډیټ لیکئ. بیا به تاسو دې ځای نه سټارټ اخلئ کوېسچن نمبر 1. نو کوېسچن نمبر 1 چې کله تاسو شروع کوئ د دې نه به تاسو یو لاین مخکې پرېږدئ خالي پرېږدئ او یو لاین به خالي وروسته پرېږدئ. بیا به انسر شروع کوئ. صحیح ده؟ کله چې انسر کمپلیټ شي د هغې نه پس به تاسو داسې دوه لاینونه په بلیک مارکر باندې یا په بلیک پن باندې تاسو دوه لاینونه ډرا کوئ. دې ته سپریشن لاین وایي. دا یو کوېسچن چې دی هغه د بل نه جدا کوي. نو تاسو به د دې فارمیټ خیال ساتئ. دا طریقه ده دې سایډ ته به دوه لاینونه او دوه لاینونه دې سایډ ته. ټیک ده؟ او کله چې کوېسچن شروع کوئ یو لاین به مخکې پرېږدئ یو به د کوېسچن نه پس پرېږدئ بیا به انسر لیکئ او د هغې نه کله انسر پوره شي بیا به درې لاینونه پرېږدئ. درېو لاینونو په منځني لاین کې به دا دوه لاینونه ډرا کړئ. دې ته سپریشن لاین وایي. دغه شان به د ټولو کوېسچنو طریقه کاري. صحیح ده؟ د دې نه علاوه بل امپورټنټ خبر دی چې تاسو به د کوېسچن لیکلو لپاره بلیک پن یوز کوئ. کوېسچن به په بلیک پن لیکئ او انسر چې دی هغه به په بلو پن باندې لیکئ. Do not use any other color pen for writing questions or answer. د کوېسچن یا انسر لیکلو لپاره به د بلیک او بلو پن نه علاوه بل پن نه استعمالوئ. صحیح ده؟ Question number A. Write short answer of the following questions. Question number 1. What do you know about the structure of bacteria? په دې کوېسچن کې بچو تاسو نه تپوس کوي چې تاسو د بکټیریا د سټرکچر یعنی د هغې د جوړښت یا ساخت مطابق تاسو تاسو سره څومره څه علم دی یا تاسو هغې په باره کې څه ویلی شئ. Structure of bacteria. The body of bacterium consists of a single cell. بکټیریا چې دا د یو سیل نه جوړ دی. They occur in various shapes. دا چې د بیا په مختلف شیپس کې چې د دې مختلف شیپس دي لکه شکلونه دي مختلف دي. په راوند شکل کې دا همي په ګول شکل کې elongate په اوږد شکل کې همي سپایرل او د بال په شکل کې همي څنګه چې بال ګول دغه شان په ګول شکل کې همي. Bacterial cell consists of cell wall, capsule around their cell wall, cell membrane beneath the cell wall. There is no nucleus in bacterial cell. Many bacteria have a whip-like structure called flagellum. It helps bacteria to move. اوس بکټیریا سیل چې دغه د څه نه جوړ دی په هغې کې یو سیلوالي یو کیپسولي د دې سیلوال نه لاندې دې دغې په دې سیلوال باندې له پاسه کیپسولي او د سیلوال نه لاندیني طرف ته یعنې د هغې نه لاندې سیل ممبریني او په بکټیریل سیل کې نیوکلیس نه وي. او څه بکټیریا چې د هغو شاته لکۍ شان شکل او هغې ته فلیجلم وایي د دغې په ذریعه باندې بیا بکټیریا چې دغه یو ځای نه بل ځای ته موومنټ کوي. دویم کوېسچن دی what are fungi? Fungi are the words fungi is plural form of fungus. Fungi are the member of group of living organisms that include microorganisms such as yeasts and molds as well as the more familiar mushrooms. اوس چې دی په فنګای څه ته وایي فنګای چې د فنګس پلورل فارم دی او فنګس تاسو ما مخکې لیکچر کې ویلو چې فنګس چې دی دا مشروم ته ویل کېږي یعنې خیریلي ته. بل ټایپ چې دی فنګای څه شی دی نو فنګای چې دا د لیوینګ ارګانیزم یو ګروپ دی یا د لیوینګ ارګانیزم یو کلاس دی. صحیح ده؟ په هغې کې مایکرو ارګانیزمز لکه واړه ارګانیزمز په هغې کې لکه ییسټ خمبیره چې ده. صحیح ده؟ په دې کې بکټیریا مولډز کوم که تاسو خیال کړی په د روټۍ ده یا دغه شو ډبل روټۍ شوه یا لرګي باندې له پاسه هغه موږ ته زنګ شان ښکاري یا هغې باندې له پاسه کلر شان راغلی دغې ته مولډز ویلی کېږي. as well as the more familiar mushroom او څه چې دی هغه مشهور چې کوم خریلي دی هغه هم په فنګای کې راځي. فنګای are plants that are not green because they do not have chlorophyll.
اوس په فنګای چې د پلانټس دی خو لیکن گرین نه دی، د کلر گرین نه او کلر گرین ځکه نه چې په دې کې کلوروفیل موجود نه. صحیح ده. دریم کوېسچن دی what are algae and where do they live. Algae is plural from alga. Algae are a type of plant-like living things that can make food from sunlight by photosynthesis. Algae چې دا څه شی دی دا د alga plural form دی او دا د بوټي پشانی یو living thing دی. صحیح ده. او د خپل خوراک په خپل تیاری د فوټوسنتیز په ذریعہ باندې څنګه چې بوټي خپل خوراک تیاری. they usually live in water. دا عام طور باندې دا په اوبو کې اوسېږي. many algae are present in the surface layer of water in seas and lakes. او څه چې دي کنه څه algae چې دی هغه د many مطلب چې زیات طور باندې algae چې دی هغه په کوم ځای کې هغه د اوبو په لپاسنۍ سطح باندې او په سیندونو او په خوړونو کې زیات مقدار باندې. what is meant by classification. 4 نمبر کوېسچن چې تاسو ته د classification څه مطلب دی. classification mean to separate different living things or objects on the basis of similarities and differences present in them. classification مطلب څه دی. classification مطلب دا دی to separate different living things چې different living things دي مختلف living things دي ژوندي شیزونه دي دا مونږ په کلاسونو کې ډیوایډ کو یا دا مونږ سپریټ کو یو بل نه جدا کو د څه په بیس باندې ان د بیس اف سیمیلریټیز چې په هغه کې یو شانوالی یا ډیفرنسز دي. یو شانوالی چې په کوم شیزونو کې یو شانوالی د هغې مونږ یو ګروپ جوړ کو کوم کې چې ډیفرنسز دي هغه مونږ جدا ګروپ ته وولو. لکه مونږ په دې کې مخکې ګروپ په ډیټیل باندې ویلي چې پلانټس ګروپ دی، انیملز جدا ګروپ دی، الجی، فنګای او بیکټیریا دا 5 ګروپونه چې دا مونږ مین ګروپونه ویلو. بیا د 5م کوېسچن دی what are the characteristics of animals. characteristics of animals. Animals are multicellular. اوس د انیمل خصوصیات څه دي. خصوصیات د انیمل څه دي هغه کولنه چې د انیمل are multicellular. اولنې خصوصیت دی دا چې انیمل چې دا به د یو نه سیوا سلونه جوړي، دوا یا د دوه نه سیوا سلونه به دا جوړي. they do not have cell wall. د پلانټ د انیمل چې کوم سیل دی په هغه کې به سیل وال نه او پلانټ کې به موجود دي. animals eat plants and other animals. د انیملز خوراک څه دی نو دا بوټي خوري یا نور ځناور خوري. نو څه ځناور چې دی هغه بوټي خوري، څه ځناور چې دی هغه دغه لکه کوم ځناور چې بوټي خوري لکه شیپ شو، کاو دا چې دی دا بوټي خوري. بیا څه چې دی هغه غوښه خوري لکه لاین شو. صحیح ده. او څه چې دی هغه بوټي او انیملز دواړه خوري لکه فار ایگزامپل کرو خارغه چې دی هغه دواړه خوري، غوښه هم خوري او بوټي هم خوري. animals can move from place to place. او animals چې دی بل خصوصیت دی دا دی چې دا به یو ځای نه بل ځای ته حرکت کولی شي. صحیح ده. بل په دې کې یو امپورټنت خبر ده چې کله تاسو ټاپک ورکوئ نو ټاپک په بلیک پین باندې ورکوئ او د ټاپک نه بلاندې انډرلاین کوئ. صحیح ده. دا یاد ساتئ. خاصه لپاره بچو homework they write these question in your practical notebook according to the format given in slide number 2 of this lecture. پاولنی کې څنګه په سٹارټ کې موږ سٹارټ هغه څو پاره کې دوه منی لیکچر چې کوم یو د دوه منی سلاید شو په دغه دوه منی سلاید کې تاسو ما فارمیټ درکړی دی په هغه فارمیټ باندې تاسو خپل کاپی کې فارمیټ جوړوي او دغه سره به تاسو دغه چې دی کوېسچن چې دا به لیکي او کوېسچن په بلیک پین باندې لیکي، انسر به په بلو پین باندې لیکي او دا غیر سره به تاسو کوېسچن نمبر 1 او 2 چې دا به تاسو اورال یاد کړئ او په خپل کې ټیسټ هم ورکړئ چې تاسو ته fully understand شي او صحیح طریقه باندې یاد شي. صحیح ده. So these are all about the exercise of classification of living things. So this is enough for today. Thank you so much.